السلام علیکم وقار بھائی نن موږ سره سانیو پنوم استری راغلی دا اوکے. تین پلگ والا وقار بھائی تین پلگ والا استری راغلی دا او دا بنه ہینڈل دا کیږي او نه خرابيږي لیفٹ ٹائم ای دا پلیٹ وارنٹی ورک وقار بھائی دا سمرا واٹ دا 1000 واٹ دا 1000 واٹ بالکل او ډیر بهترین کار برت کوي حق کوالٹی والا دا ودونو دا پارا او ریټ هم ډیر مناسب موږ راوړی وقار ریټ سره ریټ سره بس 2800 روپے دی صرف 2800 روپے ارزان نه سیل لګولې دا وقار بھائی استری موږ سره ډیر زیات دي 2800 روپے او لیفٹ ٹائم وارنٹی سره بندي دی 7000 5000 بالکل بالکل دا مارکیټ کې 7000 8000 باندې خلک خرڅي وقار بھائی خوستا دی ویو تی پارا موږ راوړی ریټ هم ډیر کم دی او سیزم خصي دی پشاور کرہانو ریل مارکیٹ شاپ نمبر 16 حیدر علی اوکے.